عمران خان اخیر هم بیا د کرکټ په اړه تزاد سرګندونی وکړي چې ملګرو د څه ویلی دي او ولې ویلی دي په همدغه ویډیو کې بشپړ معلومات درکو. هیله ده دغه ویډیو تر پایه سره وګورئ. د پاکستان صدر اعظم عمران خان چې په خپلو کړنو او څرګندونو تل پاکستانیان یو د بل سره اچولی وي، نن بیا په خپلو خبرو پاکستانیانو ته غوبل موقع په لاس ورکړه. عمران خان وړاندې له دې چې سیاست ته دننه شي یو ځلیدونکی کرکټر و او په کرکټ کې د پاکستانیانو زړونه ګټلي وو، خو په سیاست کې همدا خبره کول چې یو څه ستونزمن کار دی چې ویل یې اسانه نه دي. د سیاست په میدان کې د هغه مخالفین او ملاتړي دواړه شته، خو د ځان کرکټ او سیاست کله کله انډول له منځه له لاسه ورکوي او په هیواد کې د مخالفینو شمیر زیاتوي. تازه عمران خان په خپلو څرګندونو کې چې یو بهرنۍ رسنۍ ته یې کړې وي ویلي چې د کرکټ او سیاست کول یو شان نه دي. هغې ویلي د کرکټ او سیاست ترمنځ یو ورته والی شته دی، هغه دا دی چې کرکټ هم زیار غواړي، زحمت غواړي او هڅه غواړي چې کله غلطي وکړي تکرار یې نه کړو. په سیاست کې هم دغه قاعده شته دی، سیاست هم زحمت غواړي، ښه پاملرنه غواړي، خو د غلطۍ امکان هم پکې شته. کیدای شي د انسان څخه غلطي وشي، خو مهمه دا ده چې همدا غلطي بیا تکرار نه شي او له دې غلطیو څخه یې زده کړه وکړو. پاکستانیانو په ټولنیزو رسنیو کې د صدر اعظم دغه څرګندونو ته مخالفت غبرګونونه ښودلي. ډېرو یې په دې څرګندونو کړې دي چې عمران خان اوس په دې پوه شوی چې د ملک او کرکټ چلول توپیر لري. یو پاکستانی ژورنالیست عمران چیما هم عمران خان ته ویلي دي چې ده ته اوس پته ولګېده چې کرکټ او سیاست بیل کارونه دي. تر دې وړاندې اوسنی لومړی وزیر عمران خان د پاکستان د کرکټ د ملي لوبډلې مشري هم کړې وه او د خپلې مشرۍ په دوره کې په 1992 زیږدیز کال کې د کرکټ نړیوال جام هم ګټلی وو. څو ورځې وړاندې عمران خان په تازه څرګندونو کې ویلي وو چې افغانستان کرکټ له پاکستان څخه زده کړی دی، چې اوس هم په هماغو خبرو پښیمانه شوی دی.